بیسټ فور یو چینل ته ښه راغلاست. نن درته بیا هم یو ښکلی او زبردست اپلیکیشن په دې ویډیو کې درپېژنم. که چېرته موږ انټرنیټ استعمالوو په موبایل کې او په وټساپ کې چټ کوو او غواړو چې د فیسبوک او د مسنجر میسیجونه موږ ته رانشي، نو څنګه بندولی شو چې یوازې زموږ د وټساپ میسیج کار وکړي او وټساپ ته صرف نیټ وي او په نور هر اپلیکیشن باندې بند شي. له دې دپاره ښکلی او زبردست اپلیکیشن دی دوستانو. پلی سټور ته به ورشئ او دلته به ورته سرچ کوئ انټرنیټ ګارډ ډیټا سیور فایروال. دا به انسټال کوئ. ما تیار انسټال کړی دی، صرف اوپن کوم یې. کله چې اوپن کوئ نو دلته تاسو ته ویلکم ټو انټرنیټ ګارډ ته تاسو به آی اګري باندې کلیک کوئ. د دې څخه وروسته به دغه برنی کوم آپشن چې دی دا به آن وساتئ. دلته آپشن یې درکوي او خالي اوکې به کلیک کوئ او بیا هم اوکې. نو د دې څخه وروسته دلته دوستانو هغه اپلیکیشنونه دي چې تاسو په موبایل کې انسټال کړي دي. په دې کې تاسو په کوم یو باندې غواړئ چې انټرنیټ ښکته کوي، لکه مثال ګوګل کروم باندې انټرنیټ ښکته کوي، تاسو وایئ چې زموږ ډیټا استعمال نشي، یوازې فیسبوک ته د انټرنیټ وي، نو تاسو کولی شئ چې ورباندې ښکته کوئ. او که غواړئ چې مثال تنها فیسبوک دی په نور اپلیکیشنونو باندې د انټرنیټ ښکته وي نو هم ښکته کولی شئ. مثال زه غواړم چې په مسنجر د ماته میسیجونه رانشي، ځکه زه په وټساپ کې چټینګ کوم یا په وټساپ کې مصروف یم یا یوټیوب کې مصروف یم یا په یوټیوب باندې نیټ بندوم. هر اپلیکیشن باندې چې تاسو وغواړئ انټرنیټ بند کړئ، ښکته یې کوئ، نو کولی شئ د دې اپلیکیشن د لارې ښکته کولی شئ. ګوره دلته هغه ټول اپلیکیشن چې په موږ موبایل کې انسټال کړي دي نو دلته موږ ته ښکاري. څنګه کولی شو چې پر دغو باندې انټرنیټ ښکته کړو؟ یوازې یو اپلیکیشن دپاره غواړو انټرنیټ راکړو، دې سره به زموږ د انټرنیټ سپیډ هم ښه شي. لکه موږ فیسبوک کې مصروف یو نو په پلی سټور کې چې کوم اپلیکیشنونه دی هغه خود به سره ډاونلوډ شروع کوي او اپډیټ شروع کوي. نو موږ غواړو چې مثال په هغه باندې نیټ ښکته کړو، ګوګل کروم باندې نیټ ښکته کړو، نو ډېر په اسانۍ کولی شئ. دلته ګوره دوه نښانه دي. دغه نښان چې کوم دی، دغه نښان چې تاسو وینئ دا د وای فای دی. که ته غواړې چې په دې باندې د وای فای انټرنیټ ښکته شي نو کلیک پرې وکړئ او دې باندې به دا کراس نښان راشي. نو تاسو سره به په ګوګل کروم کې انټرنیټ کار نه کوي. زه په عملي ډول یې ګورو چې کار کوي که نه کوي. ورځو ګوګل کروم خلاصو او دلته یو سرچ ورکو، فار ایگزامپل پکچر لیکو ورته. ګوره دوستانو انټرنیټ ما سره شته خو په کروم کې ماته کار نه کوي. نو د دې طریقه کولی شئ چې په اسانۍ تاسو انټرنیټ د نور اپلیکیشنونه ښکته کوئ. نو ګوګل کروم باندې موږ انټرنیټ ښکته کړه، همداسې په هر اپلیکیشن چې تاسو غواړئ انټرنیټ پرې ښکته کولی شئ. لکه ایمیل غواړئ په ایمیل باندې انټرنیټ ښکته کړئ، هم د ډاټا د لارې ښکته کولی شئ او هم د وای فای د لارې. په هر اپلیکیشن چې تاسو وغواړئ، مثلا په فیسبوک باندې بندول غواړئ نیټ به تاسو سره وي، کار به کوي، د نور اپلیکیشنونو دپاره کار کوي، خو یوازې فیسبوک لپاره به کار نه کوي. نو ته کولی شئ د فیسبوک د وای فای د لارې بند کړي او د ډیټا د لارې هم بندولی شئ. هر اپلیکیشن باندې چې تاسو انټرنیټ ښکته کول غواړئ نو ډېر په اسانۍ کولی شئ چې ښکته کړئ. مثلا په مسنجر باندې زه غواړم چې انټرنیټ ښکته کړم، هم همداسې کولی شئ. په مسنجر به کلیک وکړئ. دلته ګورئ ما سره وای فای آن ده خو دلته به تاسو سره کار نه کوي. ما په مسنجر باندې انټرنیټ ښکته کړ. امید لرم دغه ویډیو ستاسو خوښه شوې وي دوستانو. که چېرته خوښه شوې زما چینل بیسټ فور یو چینل خوښ کړئ او له دوستانو سره یې شریک کړئ، سبسکرایب یې کړئ او زما ویډیو د سره لایک کړئ.